دیجی پیدا شو پاغ ورزو که دیر تکالیفو خو به هر حال لند مختصر داره چې الله رب العالمین دل پیغمبری ورکلا او تیو فرمی اللہ شو فرعون تم دعوتو که دا فرعون قوم تمو که او دا دعوت ورته اومو که چی داستا با دی قوم مانی ظلم نکی او داستا قوم پریدی موسی علیه السلام راغی فرعون سره خپل د دعوت خبره وکړه د توحید خبره وکړه چې رب الله رب العالمین دې تنی او دې بنی اسرائیل باندې زور ظلم مکو دا بنی اسرائیل ماته فریده او دې سره نور زیاتې مکو او به هر حال فرعون ډیر سرکش او هغه د خپل خبرې نه بقلاریده بیا ام موسی علیه السلام سره زمانه تیر کړه او اخیره کې اراده وکړه او دې د مصر نه د هجرت لپاره روان شو دوی چې روان شو د شپې اوتل مخ ته د دوی یو دریاب راغی یو لوی سین راغی او دلته کې شانه خو دوی پوهېدل دل د فرعون هغه ظلمونه ورته یادو د فرعون هغه بربریت ورته یادو او د هغه هغه وهل او ټکول نو د دې وجې نه قوم یې ډېر زیات اریان شو او موسی علیه السلام ته یې وفرمیل چې موږ خو راګیر کړی شو مخې ته اوبه دي هغه اوبو کې داسې چپی دی او داسې سیلاب دی چې هغه مونږ وژني او شانه هغه سړی چې مونږ د هغه نه تښتېدو ابوس راشي مونږ به ګیر کي او د مخکې نه به مونږ له زیاته سزا راکي مونږ له به ډېر ذلت راکي موسی علیه السلام په الله رب العالمین باندې ډېر لوی یقین و او د الله رب العالمین سره ډېر لوی تعلق و ډېر غټ ربط و د دې وجې نه موسی علیه السلام اولنۍ خبره وکړه کله هېڅ چرې داسې نه ده دا کېدی نه شي ان معي ربي سيهدين الله رب العالمين زما سره دي الله رب العالمين نصرت زما سره دي اب زما مدد کوي اب مال لا راکي د دې وجې نه موسی عليه السلام تعالی فرمایل چې دا او به اوخه چې او به اولي الله رب العالمين په دې او بو کې بني اسرائيل لار ورکړ دي باغ لارو کې وړېدل د شان فرعون سره د خپل بدمشان را روان دي او دې هم په دې او بو کې وردن نشو دلته کې الله رب العالمین اوبو ته حکم وکړ غوبر روان شوې فرعون سره د خپل لخکره تباو برباد شو.